جی کتون کو نن چې دینو په کراچۍ کې د پی ایس ایل فائنل میچ چې دینو هغه کیدونکی دی او فائنل ته چې دینو د پیښور زلمی او د کوټه ګریډیټر هغه رسیدلی دي. دلته کې د سوات خلکو مو دغه میچونه ډیر په مینه کتلی دي او د کرکټ سره خپل مینه اظهار یې کړی دی. خو د سوات د خلکو نه پوښتنه کوو چې یاره دوبه په دغه لوبو کې کم ټیم سپورټ کوي، دوی څه توقع لري، څه نتایج اخذ کیږي او بیا دومره غټ ایونټ چې دینو په پاکستان کې کیږي دوی څه وایي؟ راځئ چې دوی څه وایي. زما خو ریاض علي نوم دی، روڼنګار سره تعلق ساتم او موږ به زلمی ځکه سپورټ کوو چې زموږ د صوبې خپل ټیم دی او بل د غو سره بالینګ هم ډېر ښه دی، نو امید لرو چې هغه به وګټي انشاءالله. یاره زه خو په خپله باندې کوټه سپورټ کوم، د هغوی کسان چې ډېر زیات ټیلنټډ دي او فائنل ته هم راووتلل او بل لا خبره چې یاره دې پیرله د کوټه د فائنل وګټي نو ډېر خوند به هم وکړي او د پی ایس ایل مزه به نور هم پیدا شي. د پی ایس ایل حواله سره به دا وایو چې انشاءالله زلمی زموږ خپل ټیم دی، د پښتنو ټیم دی او هغه موږ سپورټ کوو انشاءالله. د تیر وخت په شان به هغه بیا هم فائنل ګټي انشاءالله. زه وایم چې کوټه ګلیډیټر به ګټي نن او احمد شهزاد به انشاءالله ښه کارکردګي کوي او کوټه ګلیډیټر ډېر ښه ټیم دی، بیټنګ هم ښه دی او بالنګ هم ښه دی، نو انشاءالله زه وایم چې کوټه ګلیډیټر به نن وګټي. زمون کپتان هم ویلی دی انشاءالله تعالی چې موږ په یو نوې جذبې سره ګراوند ته کوزیږو او کومې ټولې غلطیانې چې هغه کړې دي هغه غلطیانې به هغه ختمي او انشاءالله تعالی دا به ګټي. پېښور زلمی زنده باد، پاکستان پاینده باد. زمونږ دعاګانې ورسره دي، زمونږ دا وشز دي چې زلمی چې دی هغه وګټي او دا فائنل په خول راشي. دا یو احساس دی چې دا کم سے کم د پښتنو په نوم وي، کاغذ څوک کې سمې دی او بل څوک دی نوم به د پښتنو دی. قاتل کو تاسو واورېدل د سوات خلک چې دی نو هغه زیاتره ظاهره خبره د خپل صوبه ده، نو د پېښور زلمی په حق کې دي او وایي چې دی خواهش دی چې دوی وګټلې. خو د دې سره سره سپورټس مین سپیرټ خلکو کې شته، هغه چې دی نو د کوټه ګلیډیټر ټیم هم چې دی نو هغه هم سپورټ کوي. بعضې کسان هغه وایي چې هغه به ګټي. عموما دا وایي چې په پاکستان کې پی ایس ایل غونته کې لوبې کېدل دا د امن او د سوکالۍ نښې دي او دغه رنګې لوبې چې دی نو کار دا په پاکستان کې بیا بیا وشي. د کیمرامین مهلی شاه سره نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، سوات.